انسان به د غوګونو زنا کوي، څوک به د سترګو زنا کوي، څوک به د لاسونو زنا کوي. د غوګونو زنا دا ده چې غلط خبرې واوري، د پردو زنانه خبرې پې واوري، که د خپلې کوروالانه د یو زنانه په باره کې تپوس وکړي پلانې ښایسته ده نه ده، دغه تپوس کول لا هم په زنا کې راځي. چې کله په دغه وجه باندې یو انسان کوي چې یار هغې طرف ته رغبت پیدا شي، یا پردۍ زنانه ده ته یې ولې تپوس کوي. هغې ټایم کې د یوې زنانه پوښتنه کولی شي چې کله ستا د خدمې اراده یم، یو جینۍ د نکاح اراده دي او ته تپوس وکړي چې یاره دا فلانۍ جینۍ څنګه ده. دې ټایم کې بیا الله رب العالمین انسان له اجازت ورکړې. رسول الله وسلم بیا دې ټایم کې دا هم فرمایي، کله چې یو جینۍ ته په نکاح باندې اخلي د هغې د خدمې اراده دي د جرګې، نو هغه ته کتلی هم شي. رسول الله وسلم صحابي واپس کړی دی، معیره ابن شعبه رضی الله عنه ورته واپس شه. هغه راغلی د الله رسول یو جینۍ مې وکړله، کوژدن مې وکړله. نبی صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل کتلی دی دا؟ ویل د الله رسول نه ده مې کتلی. ویل لاړ شه وګوره شابه. هغه چې لاړ وی کتله، یو روایت کې دا شانتي راځي چې هغه وی تقریبا 500 پورې ما د دینه مخکې ودونه کړی وم، یوې ښځې سره هم زما زندگی نه ده برابره شوې. خو چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم مغه ته وویل چې لاړ شه دا جینۍ وګوره، نو زما کور ورسره برابر شولو د دغې جینۍ سره. د سنت طریقو کې ډیر خیر یې. په دې ټایم کې دا مه وایه چې او هو زما لور به څنګه څوک ګوري، زما خور به څنګه څوک ګوري. دلته د پیغمبر حکم دی، اسلام دا وایي چې دې ټایم کې دې وګوري، چې وروستو طلاق پکې راځي د هغې نه مخکې قتل ښه دي. نو دغه یو سنت طریقه ده، خو زمونږ پښتانه دا سنت بد ګڼي.